غزه کې د 112 کسانو ډله ییزه جنازه. د غزې ښار په البصره سیمه کې د یو اسرایلی برید له امله د وژل شوو 112 کسانو پاتې شونې چې له نږدې 3 کلونو راهیسې تر خاورو او کنډوالو لاندې پاتې وو. له رئیسلو وروسته په ډله ییزه توګه خاورو ته وسپارل شول. په وژل شوو کې 44 ماشومان چې عمرونه یې له 14 کلونو کم وو، 30 ښځې او له 10 ډېر زاړه کسان شامل دي. د راپور له مخې دغه کسان د ابو شریعه او احصایه کورنیو غړي وو او د غزې د البصره سیمې په یو استوګنیزه ودانۍ کې د 2023 کال د نومبر په 22مه په برید کې وژل شوي وو. جسدونو د ایستلو عملیات د 2014 کال د جولای له 14 څخه د اګست تر لومړۍ نیټې پورې دوام کړی. د سیمه‌ییزو امکاناتو او درنو کنډوالو له امله د ژغورنې او رایستلو چارې له سختو ستونزو سره مخ وې. په سیمه کې د وژل شوو کسانو شمېر تر دې لوړ و، خو د نورو قربانیانو پاتې شونو ته د لاسرسي امکان نه دی برابر شوی. د ځینو قربانیانو پاتې شونې ښایي د درنو بمبارونو له امله له منځه تللي وي یا تر کنډوالو لاندې پاتې وي. د دغو کورنیو غړو د سیمو د ویجاړۍ او د مرګ ژوبلې کچه د البصرې ټول وژنې په نوم یاد کړي، خو د دغې اصطلاح او د وژل شوو د ټول شمېر په اړه خپلواک تایید ته اړتیا ده. ګرانو کتونکو، د ویډیو کتلو څخه مو نړۍ مننه. تر نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره له موږ سره پاتې کړئ. زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړئ، بار عزت پریس یوټیوب چینل ورسره سبسکرایب کړئ.